دغلو هیوادونو الوتکې او نور پوځي تجهیزات لیبیا ته څیرمه لیږدول پیل کړي دي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دا پریکړه چې اجازه ورکوي چې د نه الوتنې په سیمه کې د حکومت پر ځواکونو حملې وکړي آماده اوسي. مامر القذافي ته وفادارو ځواکونو د هغو یاغیانو واشانه له منځه وړلو پیل کړي دي چې غواړي د قذافي د حکومت څلوېښت کلنه دوره پای ته ورسوي. د مامر القذافي وفادار ځواکونه د یاغیانو قوي مورچل بن غازي ته ورنږدې شوي او لویدیځ مشران په دې تشویش کې دي چې دلته به یوه خونړۍ جګړه رامنځته شي. که یې مخه ونیول شي، دا واضح ده چې قذافي به د خپلو خلکو په ضد سخت جنایتونه سرته ورسوي. په زرګونو خلک کیدای شي د یوې بشري فاجعې په نتیجه کې مړه شي او ټوله سیمه ښایي بې ثباته شي او په سیمه کې زموږ متحده او ملاتړي هیوادونه هم په خطر کې واچي. ښاغلي اوباما وویل د ښاغلي قذافي ځواکونه باید چې په ملکي خلکو خپلې حملې ودروي او د بنغازي او نورو ښارونو پر ضد پوځي عملیات پای ته ورسوي او اجازه ورکړي چې بشري مرستې ملکي خلکو ته ورسول شي. These terms are not subject to negotiation. دا دوره د مذاکرې او خبرو نه ده. کچېرې قذافي له دې تصمیم سره موافقه ونه کړي، نو نړیواله ټولنه به خپل تصمیم عملي کړي او پوځي عمل به سرته ورسوي. ښاغلي باراک اوباما د ښاغلي قذافي د جمعې د ورځې د اوربند وړاندیز ته هیڅ اشاره هم ونه کړه، خو د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلري کلینټن په دې هکله په شک کې ده. Overwhelmingly urgent action. په لومړي سر کې هغه باید تاوتریخوالی پای ته ورسوي او دا موږ ته په ډاګه کړي چې نور هغه له دې کار نه لاس اخیستی دی. د قذافي ځمکني پوځونه باید په فزیکي ډول له ختیځ نه لرې شي، چیرې چې دوی د مخالفینو د ځپلو پر ضد عملیات ترتیب کړي. A significant distance away from the east. اغلی کلینټن وای دینال وطن په سیمه کې د پریکړې د عملی کولو په لړ کې باید دافي هوا او رادار سیستمونه بمباري شي. هغه ویل چې نور قذافي خپل مشروعیت له لاس ورکړی او باید چې له قدرت څخه لاس واخلي. We do believe that موږ په دې باور لرو چې د هر ډول خبرو په وروستۍ نتیجه کې به د قذافي د واک پرېښودل شامل وي، خو دا ټول کارونه به په خپل وار سرته ورسیږي. د امریکا متحده ایالات د جګړې په ډګر کې له ځمکنیو قواونه د کار اخیستو ملاتړ نه کوي، خو د امریکا د پام وړ سمندري ځواکونه همدا اوس د لیبیا په ساحل کې د تیارسي په حالت کې دي. عرب لیګ هم په لیبیا باندې د هوایي تحریمونو د پریکړې ملاتړ کړی دی او امریکایي چارواکي وایي چې عربي هیوادونه هم باید د لیبیا پر خلاف پوځي عملیاتو کې برخه واخلي. غورځنګ د امریکا غداشنا تلویزیون واشنگټن.